دا یو نعمت په ارزښت هغه وخت انسان ښه پوهیږي چې دا یې له لاسه ورکړي. که غواړئ د سترګو یا د لید په ارزښت وپوهیږئ، یوه شیبه خپلې سترګې پټې کړئ، خپله به درته معلومات وشي. که څوک غواړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ارزښت پوه شي، یوه شیبه دې داسې فکر وکړي که خدای مکړه الله تعالی دغه رسول موږ ته له دغه رڼا او پیغام سره نه وای استولی، زموږ به نن حالت څه و، برخلیک به مو څه و. ښه بېلګه یې عمر رضی الله عنه دی. دغه جلیل القدره صحابي چې کله له اسلام مخکې سره له دې چې ځواکمن پیاوړی او هوښیار شخص و، خو په لاس د جوړو شوو بوتانو عبادت به یې کوو. که رسول الله صلی الله علیه وسلم له دغه ښکاره دین روښانه پیغام سره نه وای راغلی، د عمر رضی الله عنه برخلیک به څه و؟ خو نن هغه د اسلام دویم خلیفه او د اسلامي امت ستر ویاړ دی. که رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وای او دغه دین الله تعالی د ده په مټ نه وای موږ ته راستولی، نو نن به موږ خپلې خویندې، میندې او لوڼې ښایي تر ځمکې لاندې ژوندۍ خخی کړی وای، او په دې کار مو افتخار هم کړی وای. که غواړئ د اسلام او د اسلام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ارزښت ځان پوه کړئ، یوه شیبه خپلې مور، د خپلې لور یا د خپلې خور سترګو ته وګورئ او داسې فکر وکړئ که اسلام نه وای نن به تا دوی ژوندۍ خښولي. رسول الله صلی الله علیه وسلم که څوک غواړي چې سم ډول یې وپیژني، په یوې جملې ورته ځانګړی کړئ: هو الرحمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم رحمت دی، نه یوازې مسلمانانو ته بلکې عالمیانو ته، انسان او حیوان او کائنات ټولو ته رحمت دی. وما ارسلناک الا رحمه للعالمین. رسول الله صلی الله علیه وسلم باید زموږ ستاسې د ژوند قائد وي. که د هغه لاره ونیسو، د الله تعالی لاره مو نیولې او جنت ګټل د هغه په لاره په تګ دی.